کتونکو حبیبه هومیوپاتیک اسپیټال لا مریضان راځي او دا یو مریض ستاسو تخکاری په ویډیو کې خلکو تخکاری او دا سې زموږ سمره کتونکو دي کنه اغه ته د دې خبرې م اورم چې دوی ته سم مسله د پایپ لګیدل د پوزه کې دوی ته د سم مسله د سمره وخت نه دا او د دې سم مسله د پاره حبیبه هومیوپاتیک اسپیټال ل دوی راغلي دي څنګه خبر شوې دي د ټول نړیوال ستاسو نوم ریکوست کوم چې ستاسو مرته دعا وکړي چې الله ول صحت ورکړي ډیر خزوان دی او حبیبه هومیوپاتیک اسپیټال ل راغله دی او د دې نه بعد چې دوی کنه دوی علاج څنګه وشلو ډاکټر صاحب دوی کینول دی دې د پاره کینول تقریبا 10 منټه بعد دوی له خوراک ورکړي دوی ته د ساسه مسلې د مسلې زستاو ستام د دوی د خلینه او رو محبوبه هومیوپاتیک اسپیټال لا کچر تاسو را تک غواړي نو د دوی د رابطه نمبر نوٹ کړئ 0313 985 1110. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم څه دی؟ نما احسان الله. احسان الله. احسان الله درته کوم زینه راغلی؟ زه تخبین راغلی مردان تخبین. تخبین. دا کوم پایپ چې درکې لګیدل دی تاسو مسله د سمره وخت دا د سم ټوکیو مخ کې درې ضرور کال مخ کې ټوکی علاج می کو. جی جی. اوس دا کالو شو ماته د اکسیجن دا پایپ لګیدل دی. پیپلی می کمزوری چې خپل اکسیجن نه پوره کوي. بیا می دلته کې دا ډاکټر صاحب دا هغه مګه وره د بیان مریضانو خبرې می وره دي نو مې را زما د ډاکټر صاحب سره ملاقات به موجي او الله پاک را دې سره شفا را کی. صحیح. نو بدل تر ال موت ناس ته مو بدغه اوس لګتا سو گاڑی نه را کو شوی وای ډاکټر صاحب تک نه گاڑی کلا ناس نه گاڑی کی ناس دم نه شم کو دې نه ډاکټر صاحب دل تر غلو دل د چې کا بل را غلو وا او چې کا پیو کو اوس به دوباره بیا راځي او د فرمولیا غدا غرا ل راکې سات بس د دوایانی دا لګ څنګه دوای در کید الله دا سمر ټیم پس دوای در کید دا 10 منټ پس را ل یو یو خوراک را کوي 10 منټ پس 10 منټ پس ها لګ ډومبای خوراک دی چو کو بیا د بل سمر خوراکونو سره پوره وشو او سلو سلو خوراک مې وکړو سلو پوره شو او یو پات سمر خوراک بدل کو پینځو او یو پات دی ها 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 دا ته وایا چې دا سلو خوراکونو کې سم مخصوص نکړل کنه ورو ورو ز اندازه را ته مخصوص کیږي سینه مې ورو ورو روجتیږي ها او را کلاسیږي سامي لګه بند بند ودا سي صاحب او جام د کنه اوس د غوراک زرزم دون انداز ما ته ولګي ته چرورو لکه مخصوصه لکه د خلک بده ګوري د خلک بده وري کنه الله دې زه ما ست ولي دلې کنه او یقین وکړه چې ډیر زیات مداز له خفه شو کنه ولګه چا چا ته ویلې نو شو جره یاد داس یاد داس داس کتون کې مدرته خامہ خدوا کوي زمونږ د ریډیو او ریدون کې هم درته دعا کوي او ریدون کو کتون کو د دې ته چدای کنه ګور په دې پوزه کې پایپ لګیدل دی یو واسي دا پایپ نه دی لګیدل دي سره د اکسیجن دا پوره پوره دا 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 سلندرې لګېدلې د اکسیجن سلندرې ورسره لګېدلې دي او دا په دې گاډي کې ناشته دا سلندرې ګرځول دا چاته څه خیلات نه خېږي شاته ځم په سیدا سلندر لګولې خو بهر حل دا سلسله د سمره وخت روانه سلندرې سمره وخت نه لګېدلې سلندر دا یو کال شو دا بيخي درته د اکسیجن دا شپه ورځ لګېدلې 24 غنټې 24 دا وته کور ولا خلکو سره بزندغه سلندر وغمینو خلک د ټوړې غم وکړه د روټې غم وکړه د سبزې غم وکړه د چای چيني غم وکړه کته له سلندر وغم وکړه مزلار خپل رقم کې کور کې ورته ماشين لګي دي خدا دې چرته زم بیا سلندر او لګ دي نه بغیر سر دا لګ د ماشين نه چې سلندر تراوړي کنه ګاډي کې کېنه ورته زي په دې مینس کې خپل مینس کې چدې لګ څه فاصله به مینس کې راځي کنه څه تکلیف خو نه يرته نه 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 بیا نه لګا لګ سات لته منټه خو فرق نه کوي 10 منټه فرق او دا چې ستا تا اکسیجن اچانک ختم را ختم شي او دې تکلیف درکې ده بیا وړي ورته تکلیف سامه بند شي بس هغه خبره یې دا راته وې زما دا او زما د دې کتون کو ورېدون کو ته دا وایا چې دا لګ څنګه وشو دا د پړپوس مسله د څنګه پیدا شو تا کار سکول ما غو بغاړي چلو غټ غاړي به می چلو دا نو غاړي ها اوس دا درې سلور کال وجو چې غاړي نه غو بي یو تی ما او دا کال وجو چې بس دو کال چې بس پکړ پروت تم او کال وجو د دې اکسیجن چې راته لګي د 24 غنټې لګي دي دینه مگر سات نه تیری نه نه لګ غاړي دي چلو په دې دوران کې دا څه سوا کې راغله که سوج یاره ولا غولم بس مې ټوخي مې وښ ټوخي بو داګه علاج به مې کو ها ها او ټوخي م کنه شو بس هغه راګه دا ځکړه مې بس کړته وو دا ټوخي د وجه تام پړ پوس ته دومره تکلیف ورسه ده تکلیف ورسه بیا صاحب نه دل پکې شو دا انګریزي د ویانو دغه زور نه و بس هغه راګه کړته وو ورځو ها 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 دا لګ پکې داسې وخت راغې چې کرونا پکې راغله کنه او خلکو به شر دې سرم دا صاحب باندې کی تب راځي او ټوخای او زکامونه دی دا کرونا مسره خو نه نه کرونا نه و نه نه لګ کرونا کرونا مکه دا شروع ټوخي خو درو زلو ورو کالو نه ها لکه اوس دا دوه کال وو چې بس بیا بیخي کټ تا پرې وته او دا کال وو چې بس اکسیجن راته ولګي ها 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 لکه بیا نه ګرځي اوس لکه دا ډاکټران دا وایي چې بس د اکسیجن بغیر گزاره نه کیږي دا بزانته نه کوي واده دې کړای کنه نه نه واده نه دې کړای واده دې نه دې خدمت ته څوک یې پکور کې یاره خدمت می لقمان بھائی مور می واغری بغو د ما د غم دلاسا لاړه واپس شو اوس نو رنداریا نه می دی ورونه می دی بس الله دې اوران دې سو دی
روریان میں دری دی دا کہرا خدمت گئی خدمت گئی شوگر تو دیاڑی مزدوری کیا دو کو پباری نہ مزدور ہو بچا ہوا زرا کور کی اللہ دے رحم کا اس ڈاکٹر صاحب کا تھے ڈاکٹر حضرت علی صاحب معینہ مشولہ دعا بکو چھ دغ خدا پاکستان سو دا پارا شفا ہو گر زی اللہ دے ستا سو دا پارا دغ لگا ڈیر مریضانو دا پارا چھ اللہ پاک ہو گر زو لگا نا تا سو دی ملا ہو گر زی او چھ بیا پخپل باندے ہو گر زی خپل کار اوکڑے خپل روزگار اوکڑے نا او ٹول دا ریکویسٹ چھ بس ما تا خصوصی دعا گاہ نی ہو کی تیرے دی غم نہ میں اللہ خلاص کی بڑی تکلیف تیرا تھا زمنگا اور عید کی زمنگا قطن کی اللہ دستہ سخا دعا ورتا کوئی دعا باندھ اس خرچہ دے چان راضی دعا کا دا یاد لڑے چاہے انسان پیش رہنے نہ داغے پار دعا اسی کا نا داغے اجر اللہ پاک دے زیادہ ہو گئی بے شک ابھی لوگوں پاک پلا کلو پل لے گو بردیر لوے دنیا ٹولا یا دوم نمی مسلمان کو بیمارانی کو روگ پاک پلا دعا گانو کے دقا یا دوم دا حبیب ہومیوپیتھک اسپتال نسنگ خبر شوی چا خبر کړی ام دا بس دی مریضانو خبره استاد ور پروگرامونو نه خبر شو ریډو ریډو ما اور مودا ذکر نه کړم موبایل کو راځه خپل نشته خو یو بل نه والم استاد دغه وګورم دا مریضانو ویډیو بده کتلې یو غانی او مریضانو ګور زال دی صحت برکت الله الله دی فقہ ډیر زیات مننه امین ډیر زیات مننه کتون کو اور دن کو حبیب ہومیوپیتھک اسپتال لک تاثر اتا غواړی نو د دوی درا بیت نمبر دی 0313-985-1110 او بل نمبر دی 0306-985-1110 اللہ